هغه فلم چې نه کاله مخکې پکې د کورونا وایرس وړاندوینه شوې وه د 2000 کال په شروع کېدو په چین کې د لومړی ځل لپاره یو خطرناک وایرس وپیژندل شو چې ټوله نړۍ یې د سخت خطر سره مخ کړي. د روغتیا نړیوال سازمان ویلي چې د کورونا وایرس د تداوي لپاره تر اوسه هیڅ واکسین او درمل شتون نه لري او یوازې وقایه کولی شي په مخنیوي کې مرسته وکړي. دا خطرناکه وایرس تر اوسه د هند او ایران په شمول شلو هیوادونو ته رسېدلی دی. د دې وایرس په اړه راځو تاسو د یوې بلې جالبې موضوع نه خبرو. هغه دا چې په یو فلم کې د کورونا وایرس 9 کاله مخکې وړاندوینه شوې وه. د افضل کلیک یوټیوب چینل درنو مینهوالو، که غواړئ دا ورته نورې خوندورې ویډیوګانې زموږ پر یوټیوب چینل وګورئ نو د دې لپاره د افضل کلیک یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک او د نورو دوستانو سره شریکه کړئ. ډېرې وخت خلک د ژوند د ځینو ترخو شیبو د هیرولو لپاره فلمونو ته پناه وړي، خو ځینې وختونو کې فلمونه هم داسې یو رښتونې بڼه خپله کړي چې د ژوند ډېرې ترخې او نه زغمېدونکې شیبې پرې هېرې شي. خلک به د غمونو و اندېښنو د هیرولو او ختمولو لپاره د فلم کتلو ته مخه کوي، خو ډېر کله خبره سرچپه راوځي او له حیرانۍ سره مخ کېږو. د فلمي صحنو پوهېدل کېدای شي تاسو لیدلی وي او یا مو هم نه وي لیدلی، خو دا ځل ټوله نړۍ ویني او په لومړی ځل د یو 9 کاله پخواني فلم د اټکل عملی بڼه په نړۍ کې ویني او له امله یې حق حیران دي. هغه داسې چې 9 کاله مخکې په یو فلم کې د کورونا ګواښونکي وایرس د خپرېدو په اړه اټکل ښودل شوی و چې اوس په 2000 کال کې یاد اټکل د چین په ووهان ښار کې عملی بڼه خپله کړه او یاد وایرس د چین له ووهان ښار نه اوس د نړۍ ډېرو نورو هیوادونو ته سرایت کړی دی. فلمي ډایرکټر اس چین سودربرګ په 2011 کال کې د کورونا وایرس د کړکېچ یوه خیالي کیسه په یو فلم کونټیجن کې لوبولې وه چې یاد اټکل 9 کاله وروسته په رښتوني ژوند کې رښتوني بڼه خپله کړه. د دغه فلم په فایل کې یو میرمن د هنګکانګ نه مینیسوټا ته سفر کوي. هغه مینیسوټا ته له یو مرموزې او ګواښونکې ناروغۍ سره ستنېږي. د دې ناروغۍ له امله نوموړی څو ورځې وروسته خپل ژوند له لاسه ورکوي. د هغې نه وروسته د هغه خاوند او بچیان هم په دې ناروغۍ اخته کېږي او بیا دغه ناروغي د ټولې نړۍ لپاره یوه ستره ستونزه ګرځي او د نړۍ په ډېر شمېر هیوادونو کې د دغه ناروغۍ له امله په میلیونهاو خلک خپل ژوند لاس ورکوي. په دې فلم کې دغه ګواښونکې ناروغي هم د وایرس له امله پیدا شوی. یاد وایرس هم د کورونا په څیر له حیواناتو نه انسانانو ته انتقالیږي. کورونا وایرس یو نړیواله روغتیایي ستونزه ده چې له امله یې د روغتیا نړیوال سازمان د بیړنۍ حالت اعلان هم کړی دی.